السلام علیکم ملګرو، جمعه هفته اتوار فاطمه ګل چې کومه شو په پیښور کې ارینج کړی و هغه غی کینسل کړي. تاسو د ارباز خان دا بیان در سره هم شریکو مدره خبرې ووري، چونکه تاسو له معلومه را چې پیښور کې کومه سانحه شوې وه، تقریبا 120 زموږ د پولیس جوانان چې کوم هغه شهیدان شو او دوی پکې دا شو هم ارینج کړی و. بیا سه سوشل ورکرانو ما هم یو ویډیو جوړه کړې وه چې دغه دا شو ارینج کول نو پکار، خو اوس ارباز خان دا ویډیو جاری کړه چې موږ شو کینسل کړه. نو آیا دوی خپل زمیرونه را ژوندي شو دا شو دوی په خپله کینسل کړه، د سوشل ورکرانو ویډیوز د یو کته د غی په وجه د شو کینسل کیا، ارباز خان دغه خلک په شو کینسلولو باندې مجبور ک. ازید د خبرې اور اخینه پس په خبرې هم کو ټونه په لاده د ویډیو ګورای جی. السلام علیکم مینوالو، څنګه چې تاسو ته پتہ ده چې یو سور زخ کې په خبر کې په پولیس لائن کې چې کما سانحه شوې ده او په کې زمونږ ډیر خو غرونه د پولیس چې کم اهلکارانو هغه پکې شهیدان شوې دي. یقینا په دې واقعیا باندې زه ډېر زیات خفه یم او ډېر رنجیده یم. دا دوا به کوم چې الله تعالی دې بس زمونږ په دې پاکستان باندې او خاص کرکې په پېښور باندې دې رحم وکړي او په دې احترام کې مونږ خپل شوګانې کوم چې به په 3, 4, 5 فروری باندې صابرینه سینما کې کېدې هغه مونږ یو هفته مخکې کې. ها ملګرو، تاسو د ارباز خان دا خبرې اور دی چې کومه شو ارینج کړې وه هغه دی کینسل کړه جی. په کار هم وه چې دی دا شو کینسل کړی وه، په کار دا وه چې دی بېخېړو د شو اعلان نه کړلو، خو چونکه فاطمه ګل تاسو له معلومه ده هغې ویډیو جوړه کړې وه چې زموږ شو د جمعه هفته اتوار او ارباز خان او فلانی او ډنګړی دا ټول خلک به پکې شرکت کوي او تاسو هم راشئ. او چونکه د هفتې پر ورځ د پېښور پریس کلب مخېله یو پر امنه احتجاج دی زموږ د پښتنې خاورې دپاره چې مونږ امن غواړو. دې سلسله کې د پریس کلب مخېله احتجاج دی، چونکه دې خلکو له هم په کار وه چې دی احتجاج کې شرکت کړی و. دا نه وه پکار چې دی شو ارینج کړی شو خو کینسل کړه. خیر، خدای له خلکو لزه دا پیغام ورکوم، ګوره چې تاسو هم د دې خاورې پیداوار یئ، تاسو هم د دې خاورې پہچان یئ، تاسو هم پښتانه یئ، تاسو له هم پکارو چې په دې خاوره تاسو غیرت کړی و. دا خلکو سره شانه بشانه ولاړ وئ، ځکه دا خلک چې کوم دي سبا چې په تاسو سخته راشي نو دا خلک د ستاسو مدد کوي، دا خلک تاسو له انصاف درکوي. نو د دغې خلکو په شهادت باندې تاسو له داسې شوګانې نه وئ ارینج کول پکار. خیر، تاسو شو کینسل کړه ډېر غټ کار مو کو، خبره ده منم. دا تاسو بزنس دی پرې، تاسو پیسې ګټئ، د ستاسو کاروبار د چونکه تاسو خپل دا کاروبار دنیا کې نور هم ډېر کاروبارونه دي، خو چونکه تاسو خپل ځان د پاره هم دا کاروبار سلیکټ کړی دی نو ستاسو منم چې ستاسو پکې رزق دی. خو بیا هم ګورئ چې پېښور کې څه حالات روان دي، په پښتنو څه تیریږي. هغې نه پس بیا تاسو داسې قسم سټینډ اخلئ، هغې نه پس بیا تاسو داسې قسم فیصله کوئ. خو خیر، زه دغه ځای کې څومره هم پښتانه زما دا ویډیو ګوري، زما دا ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کوي او سبا چې کوم احتجاج د هفتې پر ورځ غرمې 2 بجې د پېښور پریس کلب مخې له ټول پښتانه بره یو ځای کېږي او یو پر امن احتجاج به وي. نو هر پښتون له پکار دی چې دغه احتجاج کې حصه واخلي جی. کله کم نوجوانان چې شهید شوي دي په دغه جمعات کې، تقریبا 120 پورې نوجوانان چې کوم دي شهیدان شوي دي، د سوات دي، د سپکې، د چارسدي دي، سپکې، د پېښور دي، د کوهاټ، د پښتونخوا، د مختلف علاقو نه دغه ځوانانو تعلق لرلو چې بالکل بېګونه تلیو جمعات له مونځ دپاره او روته د هغوی لاشونه د جمعات نه. ډېر د افسوس خبره ده، دغه خلکو سره شانه بشانه ودرېږي، د دغې خلکو غم کې ځان شریک کوي. دغه خلکو باندې نن ډېره سخت را، ډېر ینګ ینګ هلکان پکې چې شهیدان شوي دي، ډېر واړه واړه هلکان پکې شهیدان شوي دي چې د هغوی اوس فیوچر شروع شوی او چې د هغوی اوس خپل کیریر ایز اے پولیس شروع کړی و، خو هغوی د دې دنیا نه رخصت شو. جي الله پاک ورله د شهادت ور مرګ ورکړو، الله پاک پرې هغه دنیا خښته کړي. خو بیا هم موږ خلکو له پکار دي چې بیا داسې څه ستونزه رانه شي، بیا داسې څه واقع رانه شي چې هغه زموږ معاشره خراب کړي، زموږ نوی نسل خراب کړي. نو دا یو شاړ غوندې ویډیو وه، ویډیو تاسو سره دا پیغام چې دغه خلکو سره ضرور شرکت وکړئ، ویډیو مخکې ملګرو سره شریکه کړئ. جنید خان افیشیل چینل هم سبسکرایب کړئ، پیج هم لایک کړئ. والسلام.